اسلام علیکم قدرمند کتن کو صابر جان یم گرمی زیاده ده دی وخت په ډینس پلازا کې ما او زمونږه نن د یو رامي ریکارډینګ دی هغه لره غلم پر رامه کې موږ سره سوک سوک دي کم کم کردارونه دي ټول سره ملاقات کوم شرطم مزه موږ سره اوس لیفټ کې مو لیفټ نه بس بیا سټوډیو ته ورته حاجی د لیفټ نه راوته د خیر او بس سټوډیو ته روان یم سټوډیو کې ګورې چې سوک سوک دي خسته رحمان صاحب دی جی دا خسته رحمان صاحب په معنی دغه زمونږ د ډرامې پروڈوسر دا شاین میم ده دا موږ سره په ډرامه کې ده خیر وای نن تا ډیر تکلف کړی دا پانی پکې مخ خو دا یا سره هم